د نظم عنوان دی چې ټول ملګري دی په غور واوري شي. هر پښتون د وخت غلام دی، هر پښتون د وخت غلام دی. څوک له ژبې یوې دی، څوک اخته په ویر د ځان دی، څوک خوړلی تور زندان دی، څوک په ماتو خپو روان دی، څوک خپل رزق ته حیران دی. د چا خوب له ویرې ورک دی، د چا هسې زړه را ډک دی، د نفرت هوا لګیږي چا په چا ایښی ټوپک دی. د دې ځمکې قتلګاه ته حق حیران پورته فلک دی. د تاریخ ملای تغمې شوه دا پرې چا کړی ګزار دی. ته به وایې که مارغه دی چې پښتون د نړۍ ښکار دی. هدیرې تر ښاره راغلي هر یو ځای شهید آباد شو، لا شروع نسل کشي د چا ویل وطن آباد شو. دا ستم د کوم یزید دی، د جومات محراب شهید دی، سور په وینو کې امام دی. هر پښتون د وخت غلام دی، هر پښتون د وخت غلام دی. د کتاب نه نفرت دی، د نصاب نه نفرت دی، د ازغو کروندګر دی، د ګلاب نه نفرت دی. په تیرلو ریبل کیږو د غنمو نه ارزان یو چې اوبه ترې څښلی نه شو موږ د داسې سیند مرغان یو. په خوبونو کې جنګ وینو د تعبیر نه مرور یو، په خوبونو کې جنگ وینو د تعبیر نه مرور یو. دا زمونږ خپو کې چې پروت دی زنځیر نه مرور یو. شملې ډېرې د سر نشته د پښتون، شملې ډېرې د سر نشته د پښتون. یو ریبر نشته بې حیا او بې پردې شو، د کورونو مور نشته. په هر کور کې ویر ژړا ده، په ښادیو کې غوغا ده. بې دوزخه په اور سوځي که کابل که پښتونخوا ده. ړنګ او بنګ مو در او بام دی، هر پښتون د وخت غلام دی. هر پښتون د وخت غلام دی. له نقشې نه مو باسي ټول جهان راته یو شوی، خپل لاسونه ترې نساتو خپل ګریوان راته یو شوی. خپل لاسونه ترې نساتو خپل ګریوان راته یو شوی. ټول جهان خپل لاسونه ترې نساتو ټول جهان راته یو شوی. داسې حال ته یو راغلي چې نه مړي و نه ژوندي و، داسې حال ته یو راغلي چې نه مړي و نه ژوندي و. ټول جهان مو تماشه کړي د پاړو د لاس ډولګي و. هر څراغ مو باد وژلی د تیارو په تواب سر یو. خلک وختل سپوږمۍ ته مونږ لا هسې در په در یو. لا دمه تر دې دمه خدای اخلاص له جنګه نشو، د نفرت په دې تیزابو دې نه زیات بدرنګه نشو. چې څه وایو وژل کیږو، چې څه نه وایو ورکیږو. دا له څرنګه نظام دی، هر پښتون د وخت غلام دی. هر پښتون د وخت غلام دی. خاموشي شوه راکې لنګ، آخر شورې را پیدا که چې بڅرې مې د خوریزي داسې اورې را پیدا که. د نفاق وینه مو خوري نور، هر کمره نه را غورځېږئ. د شعور نظر مو تت په رڼا ورځ را غورځېږئ، په رڼا ورځ را غورځېږئ. د یو بل د غاړې هار شي، یو کردار یو گفتار شي. د یو بل ګریوان را ټول کې، د یو ستنه د بل تار شي. که نظمه باچا خان ته، که نظمه میرویس خان ته، که نظمه ابدالي ته، که نظمه خوشحال خان ته. حال به وایم هغه ته که نظمه بیټ نیکه ته. که نظمه باچا خان ته، که نظمه میرویس خان ته، که نظمه ابدالي ته، که نظمه خوشحال خان ته. حال به وایم هغه ته که نظمه بیټ نیکه ته. چې پښتون لاړه تباه شو، نه د دین نه د دنیا شو. د باکر وروستی پیغام دی، هر پښتون د وخت غلام دی.